ناروش ولا لدارا خدای دې خیر کی، ناروش ولا لدارا خدای دې خیر کی، منصوري چغه د یارا خدای دې خیر کی، ناروش ولا لدارا خدای دې خیر کی، منصوري چغه د یارا خدای دې خیر کی، او د خیالونو پیدا واره خدای دې خیر کی، خلکو راوړې تر بازار خدای دې خیر کی، د خیالونو پیدا واره خدای دې خیر کی، خلکو راوړې تر بازار خدای دې خیر کی، او فکر مکه و بازار خدای دې خیر کی، فکر مکه و بازار خدای دې خیر کی، هندر واخله دا هندارا خدای دې خیر کی، زت لال څه زمواره خدای دې خیر کی، زب زم په خپل لارا خدای دې خیر کی، ید زړه درنس بیمارا خدای دې خیر کی، من نشوي لا نارا خدای دې خیر کی، زار د بنګو د خمارا زار د بنګو د خمارا خدای دې خیر کی، شیخا کینه بقلا خدای دې خیر من